بالپرس پولیس په خپل باندې چې کمندونو روډون تروزی یا چې کمندونو سړکونو تروزی نو هغه ته چې کمندونو احتجاج شکل جوړیږي نو دا لکه چې کمندونو خبر نه ده ځکه چې مونږه د دې چې کمندونو کله برتی شو نو مونږه دا قسم کړ چې مونږ خپل ملک کوم خدمت کو نو پای کې به چې کمندونو سب ډیر بسر ازي مونږ ته ډیر نقصان سي کې شهادت پم ته حاصلېږي ا شهادت چې کمندونو هغه خو چې کمندونو هر انسان هر پولیس والا وایي چې د ما شهادت مرګ نصیب شي نو مونږ ان شاء الله جنگیږو مونږ ان شاء الله خپل پروګرام جاری ساتو کتان زنده باد کے پی کے پولیس پاینده باد.